دا معاشره د مولا په دشمنی کې دې زیاته رسېدلې چې په یو ځای کې په مولا باندې هیڅ ملامتیا نشته، په یو ځای کې د مولا هیڅ تعلق نشته، هیڅ مسله نشته، په هغه ځای کې باندې مولا وردن نه کوي. ځکه دشمنی خو اصل د مذهب سره، دشمنی د اسلامي روایاتو سره ده، د اسلامي کلچر سره ده، د اسلامي تهذیب سره ده. خو په هغې برای راست څوک ګزار نشي کولی او دی د هغې به علمبردار دی راشي په مولا باندې ګزار وکړه، اسانه خبره ده. لہذا په دې بنیاد باندې علامه شعراني رحمه الله نه چا تپوس وکړو، حضرت دې په دې علماو خلک اعتراضونه ولې کوي، د علماو سره خلک دشمني ولې کوي؟ هغه ورته یو خبره وکړه، وی کوم خلک چې د الله نه نامانوس شي، د الله نه ناخبره شي، د الله سره تعلق او ربط د چا نه کټ شوی، هغه خلک بیا د الله د خاصو دوستانو د اولیاء او د علماو مخالفت کوي. ځکه په ځمکه باندې خو د الله رب العالمین نائبین او د الله خلفا او د الله د انبیاء او وارثان علما دي چې د الله خبره کوي. نو اوس په دغه حالاتو کې زما محترم او نوجوان چې په هغې باندې مونږ هم خفه یو چې د هغې مسله رباب نه دی، د هغه مسله اصل او بنیاد چې کوم مسله ده په هغې باندې بحث وکړه، یا د انتظامیې د طرفه د ادارې د طرفه څه مسله ده خو هغه ته ورشه، هغه ته خپل احتجاج ریکارډ کړه، خپله مسله ورسره حل کړه. خو بیا په دغه ځای کې که یو مسله راشي هم د رباب سره تړلې، د بل سره تړلې، نو مولا په یونیورسټۍ کې دغلته کوم ځای دی؟ د هغه ځای نه خبر راستل په دې ځای کې په مولا پورې تړل او په عالم پورې تړل، په مذهب پورې تړل، داسې واره دی نه بله هېڅ خبره نشته چې خلکو د علماو او د مذهب سره دشمنی ده او په دې باندې قوم آماده کول غواړي. نتیجه به صحیح چې په علماو باندې خلک بدګمانه شو، نتیجه به دا چې په اسلام باندې به خلک بې اعتماده شي او د اسلام د بې اعتمادۍ په نتیجه کې به الله رب العالمین د دین د ایمان دولت واخلي. اوس د مولا څه خبره ده په دې کې؟ او که د تسبو او د رباب جنګ او د مولا جنګ ته به رباب اخلي، دا خو هم د قیامت په علاماتو کې دي چې د آلات به د موسیقۍ زیات شي او دا به خلک جایز وګڼي. اوس تا تسبو ته رابلم، تسبیح افضلی دی کو رباب افضلی، ستار افضل کو تسبیح افضل او تر پردو شوندو صفت کې او د خالونو صفت کې او د چا د اننګو صفاتونه کې او په شعر او شاعرۍ کې په دغه شیزونو کې ته جنسي هوس تا قوم مایله کې او زور ته الله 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 سبحان الله الحمدلله. ته دا आवाज دباول غواړي، دا په دې ملک کې چند محدود आवाजونه دي، محدود आवाजونه. که دا आवाजونه چا دباو کړه دا ملک به پاتې نشي، دا دنیا به پاتې نشي، دا دنیا د دې علماو د خاطره آباد ده، دا د دې مدرسو د خاطره آباد ده. په دې خبره کې هیڅ قسمه شک نشته، په دې کې هیڅ قسمه شبهه نشته او په دې کې هیڅ قسمه مبالغه نشته. ځکه پیغمبر علیه السلام فرمایي لا تقوم الساعه حتى يقال الله الله، قیامت به هغه پورې نه راځي تر څو پورې الله الله ویونکي موجود وي او د الله الله ویونکي علما دي، مدارس دي، صوفیای کرام دي، دا دینی مراکز دي. او که دې ته چا لاس وراچاو د دې د ختمولو کوشش وکړو نو دا به ذلیله کېږي، ذلت به دې مقدري. لهذا دا قوم په دې شیزونو باندې آماده کول دا د دین اسلام سره خیانت دی، ظلم دی. او په دې وخت کې دا چند اوازونه چې هغه د الله الله اواز کوي، سبحان الله الحمدلله اواز کوي، په دې مادي دور کې دې اوازونو له تقویت ورکول پکار دی، دې سره مقابله نه دي پکار، دې سره مینه پکار ده، دې ته نزدېکت پکار ده، دې ته قربت پکار دی. دا زما او استاد د نجات لار ده، زما او استاد د خلاصي لار ده، الله ته د قربت لار ده. د دې نه ما سوا قبل لار څوک لټي هغه د گمراهۍ ده، هغه د زیغ او زلال ده، هغه په نتیجه کې رسوایی ده، هغه په نتیجه کې ذلت ده، هغه په نتیجه کې نافرمانی ده او د الله نه بعد او لريواله ده. نو قربت الله ته پکار ده، کړل د الله نه لريواله پکار ده. لہذا څه مسله پیدا کول د مذهب او د مولا په خلاف باندې محاذرای کول د دین دشمنی نه مو تعبیر ولې شم د دین ما سوا هیڅ سم نه دي. الله رب العالمین دغه معشوم ته درجات عالیه نصیب کړي، الله دې مغفرت نصیب کړي، الله دې لواحقین له صبر جمیل ورکړي او دین دشمنه دین بیزار خلکو ته الله هدایت نصیب کړي. د مذهب او د دین او د علماو خلاف چې رچا بدګماني ده الله دې دا په خوش ګمانۍ باندې بدله کړي او د ټولو دې الله سره